أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا صدق الله العظيم صدق رسوله النبي الكريم جناب سيكتري جنرل افتخار صاحب آدم صاحب ڈاکٹر صاحب دور زمان گران دونوں مشران خیرات مند وزل من گلارو بچو اکسیدن زمان دورانی صاحب دیر خی خبری وشوی ماں دا قرآن پاک ورکوٹ گوندے آیت تلاوت کو تاستا چھے سویہ مزمد شریف دے اللہ پاک پاک رسول توئی اللہ پاک پاک رسول توئی کہ وَسْبِرَ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَاجَرُمْ عَجَرًا جَمِيلًا جلا کم خلطہ پس خبری گئی تو دی پریدہ کلے صبرو کا پتی خبرو او پریدہ کلے پریخو دو سارا مدرنی وَالْمُقَذِّبِينَ وَلِلنَّعْمَةُ وَمَحْحِلَهُمْ قَلِيلًا او ما تے پریدہ مدرنی او ما تے پریدہ تو دے دی سب حساب کتابوں کو خود تو صبر کوا من تو صبر تلقین دے دے اسلام طرف دے عدم تشدد یو دے اہم فلسفہ لا ڈاکٹر سے دے تفصیل سے خبر ہو گئے لبا کہ دو کشما بھی خم شما او رشتہ خبرہ چھے میں میاں سے لکھا میں خبر ہو گئے نو آگے ماں تا لیکن لا را کولاو کرا لا را را تو اخولا چی دے کہ دا سیاست خبرہ ہم کے دیشی دانا چیز دش پر بردیت میں تشدد بلا جائے نو اصل کے دا ادم تشدد دے کے شرک نشتا نو دے رضا بردست فلسفہ لا خود دخل کو دا خیال لے جدا دا گاندی جی فلسفہ لا دا باچا خان بنے میں سمیں کری دی روسا دیر گرد دلے ماں اور ملی خان سا دیر پاتے شے ماں 74 خبر آوا 74 اقرب اکتوبر نومبر میں آج چکت دسمبر ہو مملاڑ ہو سعودی زولائی راول ہو ملی خان پورتا ہو اگر بیا بابا تا دعوت کرگا بھائی چاہ خان تا سو لاہور تا راش ہے خبر مبرو شو دینا مچاہ خان تا خیر آگے دیر چو بینا مچاہ خان تیار شو نہ جو بچتا سو ضرور راشے ہوتے ہیں بچتا سو ہوتا سو وہ جو دے سلیل ہم دعوت ورکا دے تو ماں تے گو تو نہیں ہو اگر جس کا تو اپنا گھر ہے جی وہ تو جب چاہیا نہیں نہیں دعوت ہو اگر ماں تم دعوت ہوئے کہ دے موٹر کے بعد ماں سو پر کوئی موٹر نہیں تو دے موٹر کے بعد درنا اگر دیر مجھے دارا کی صدق ہوا کی سو اس اگر دیر دخل ہم میاں سے وہ دے دا سو ماں تا جدانا ٹائم پر ہو چاہ دا مازگر ملو اس کا ساکی گی کلا شو تقریباً نیز دے جے نو اگر مسئلہ التا جلالون والتا دو لئی صاحب دیر خان انتظام کرو دات لو وقت کے دادا دا میں لویا سٹوری دا مدد دارا سنگا لارو سو کو سو نشو او گیا دیرا فلسفہ دا او دیر سبق دے التا وہ یو دا سے کمرہ جو رکڑے ہوا کہ لویا پلن پرو تو شکا پیرا کو سیوے دیر خلط لو را دو دیر خبری دی خوز دو یو خبر اپا کدا ٹچ کم بعد میں تشدد پا مسان تو آقا کہ من ایم آر ڈی جوڑا ہوا اور طول سیاسی پارٹی یو دشے تو جماعت اسلامی میں تم سے عمل کرے وہ تو گروہ جو تک منجوانا پارا بچے ہوئے تھے جو لسہ تک کسان رالو راجات بو اس کے کنابا جماعت اسلامی علاقان ہو طالب علمان جمعی تو طلبہ والا ہوتا چکی آکے ناستہ سے تو یہ خواب خبر اس طرح میں شمک لگ نہ یہ پکے ہوئے جب بچہ خان سنے آپ عدم تشدد کے بڑے حامی ہیں نہیں بیٹا حامی نہیں ہوں میں عدم تشدد میرا عقیدہ ہے آگا اس وئی چجی آپ کا عقیدہ ہے دی بتوئی چا ہاں میرا عقیدہ ہے آگا بتوئی چجی یہ تو ہندو کا فلسفہ گاندھی کا آپ نے گاندھی کے فلسفہ کو اپنا عقیدہ بنا لیا مسلمان ہوتے ہوئے اسلام میں تو جہاد ہے آپ نے کیسے اس کو اپنا عقیدہ بنا لیا کیا سخت سوال دیا بابا سے جواب کر گئی
من تو خود جواب نجوری دمان بابا بتوئی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھا ہے اور کوئی ہر چاہ سارا خبرہ دا آگے پجبا کے وقت پڑھا جبا کے نا داگوی پجبا کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھا ہے اس کی سیرت کو پڑھا ہے جاؤ شبلی نمانی کتاب اٹھاؤ سیرت النبی اس کو پڑھو تمہیں پتہ چلے گا کہ عدم تشدد کس کا فلسفہ ہے یہ میرے نبی کا فلسفہ ہے آپ اپنا فلسفہ دوسروں کے ساتھ کیوں باندھتے ہیں یہ گاندھی کا فلسفہ گاندھی نے تو میرے نبی سے لیا ہے آپ کیسے اس کے ساتھ باندھتے ہیں گاندھی نے عدم تشدد میرے نبی سے لیا میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سالہ ان کی زندگی ہے جو اس کے پیغمبر کے وقت میں گزری 13 سال انہوں نے مکہ شریف میں گزارے ہیں یہ 13 سال جو زیادہ اس ہے اس میں 13 سال انہوں نے مکہ شریف میں عدم تشدد کی بنیاد پر گزارے ہیں گاندھی نے میرے نبی سے لیا ہے یہ میرے نبی کا اس لیے یہ میرا عقیدہ ہے تازہ دس خبروں کے جب آگئی ہے جرحان آگش ہو حقیقت دا دے چیتا دیر لویا فلسفہ را خود ما پکی ہو رہے انسان دے کر انسان کو لیکن اختلاف کو بھی کر دیر پاتا کو احترام میں چھے عدم تشدد کمزور سڑی سرائی دروبار عدم تشدد نہ کئی ہاں تشدد کئی خود آگے جواب نہ پارا بیا دیر گرانی اب فلسفہ مشہران کئی چھے اس بتا سکے بچا خان اندہ خبر پر مدہ کہو کہ چلی من تشدد لارا نیولی وا نو دا خلق با طول کسان با دمان بڑو سنگا میاں سے کوئے چسلا بوئی سروا ہر سا بوئی سرو او قوتو انگریز دیل لوئی او من دا اخبال مسلمان موجودنی سے دخل کو بوئے چی باچا خان تو متعلق غلط خبری کولی اوئی چی دیچنے نو دائی کوئی گی نا انگریز چیزی نے او فٹا سگہ بدلتا پراتا ہی دانا گولے جا اس دانا گولے پر چلی گئی بادشاہ خان عدم تشدد پر بنیاد دے لوئے جہادوں کو اڑے لوئے گھٹے اکڑا دانین سے خلق کوئی پاکستان کہ جب بادشاہ خان نو ہے وہ دیشتا کہ دیتا تو انگریزان آزادی آخشتے ہو دا کم امنو ہو بیا ہندوستان کے گاندھی جی وئی کہ بادشاہ خان مجھ سے بڑا آدمی ہے مجھ سے بڑا لیڈر ہے میں نے تو ہندو کو بتا سکھایا عدم تشدد جو ہر وقت بات بات پر آدھ بان کہتا ہے رام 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 اس کو تو عدم تشدد کی ضرورت ہی نہیں وہ تو ہمیشہ ہی عدم تشدد ہے بادشاہ خان کی بات کیا جس نے اس قوم کو تشدد سکھایا جو بندوق کی گولی سے بات کرتی ہے اس کو عدم تشدد سکھایا بہت بڑا آدمی ہے اس میں کوئی شک نہیں نمدا ویچے نم بادشاہ خان جی کما فلسفہ آپ اپنا کچھ آگا فلسفہ نہ ہونا تھا انڈیا پر نہ آزاد کے دو دا انڈیا چی آزاد ہو تو گاندھی جی سرا بادشاہ خان دے خلقو او سا ضرور سڑے ہی کنا آگا کلم عدم تشدد نہ گئی آگا تشدد گئی اسے کمزور ہے مازے بعد میں تشدد ساتھوں سے بس ہو کم میں سے بہت جدلتا حقوتوں نے بمونے بے خلاصو جم بچی بے وجل دماغ کو رم دری جنازے وچے تشوی دی کنا پما دا دما کا پما شیر پما دما بازار شیر دی میں سے الگ الگ اس دو نے شیر دی خبر جج بلور دم بندے شہید دی ونو دا ان ما اج من ما بند ما ما سن لس کا سان شیطان دی دما دیور شہید دی گن منان شہید دی موٹر اس سے دو دما دل تمل کرے ناز دل سے دلشا شرور میں آجتے پکٹ کے پروتو یہ تو لگا ماں تو خدا پاس سے بڑھ کر بالکل دانے ہو کسی دام آگا موٹر کی ماں مجھے دانا ہوں معمولی ہوں نسا خانم نہ در آگلے ماں تو خدا قسمت رہا ہوں مجھے ماں جو بچ بچ ہوں خو زو خوری ہے ماں دما دشمن جی ماں سے زید ظلم گئی اور کہ زمان اس پر سے خدا کیا ہوتا ہے آدمی تشدد دو کم آگا سر اقبل آگا کار بکم چکم ماتا زمان زمین و زمان سیاست و زمان پختو ماتا او دا صحیح دا کہو من کچھ موزق آدمی تشدد ہوئی چھ من کمزوری ہو جا دل تا جا کم بمونہ والا ہو نم سواد کسا حالے جوڑ کرے دل تسا حالو گا
بدیر کے سالو ولی پاد من تشدد دار تاسو ورساب پاکستان فوج تشدد وکنو اللہ تاسو خلاش رئے کنو فاد من تشدد خواب ام نورم وجلو خدا دے سے منگا جام اکیتتا دائم چے مکیتتا من پاد من تشدد و پاک باچا خان منون کیو نو باچا خان چے دے جو تکے کم پیامبر یو پیغمبری یو پیامبری من چا دے افتر پیامبرو نو خلقو لیکن چا پیغمبر ہوئی باچا خان پیغمبر دے پیغمبر میں نہیں پیغمبر دے باچا خان دے تشدد پیغمبر دے اور من دا اگر کی دے اگر منو نو اگر کی دا بخام خام منو خام خام منو اور کلا کلا پاکی اخبال لچین تالاو کنا اگر من کلا کلا پاکی راشی مجبور ہے نو ما بچو ما مسانو اس کم دا میں سب خبرو کنا مونگ دل تراغون شویو پاکستان کا در سلور اہم مسائل پیخ دی مونگ چونکہ سیاسی خلقیو مونگ دیتا اب اقبل سیاسی خبر بم کو در صدارت پر اجازت سر درانی سر پازات اجازت سر چے جو ایک خبر پاکستان کی تم دے آگا دن دا دا معاشی حالا معاشی معیشت خبر آگا گرانی دا تبعی دا بربادی دا کاروبار ختم شو، معاشیات ختم شو، تباہ شو او خلقا، میاں سے علاقا تقریر دن گئی کلیا تقریر صاحب، بڑی ارسان سے کوڑو ارسان مون بدا خودے اوزاوائی گفتم خواہ خبرم کہتا نو دی صاحب بڑی ارسان سی چا زودہ جنہا وقت دا سو دے تقریر سے سشے ہو شو کشمیر آزان شو بڑی ارسان شو گیس ارسان شو سشے ہو شو یہ سمون شو خودتا سو دمامے دی خاگوے پدے باندے نہ ملکوں نے چلے گی اور نہ دنیا تا سو منی میں سے تقراروں کو کہ میں بلے بے سائٹ غاروں سیلف ڈیٹرمنیشن غاروں کشمیر کے آخو دیر مون دو اور اویا کار نو غاروں سوچ دلتا کو دایا نہیں شوی دی دے پتے کشمیر چی خبر کم نزبر پا گینٹو پا خبری ہو کم کشمیر خو مون سا خبر دمون دا ورکڑی کشمیر زمانگا کوئی دور کو کشمیر کو زمانگا حق کو زمانگا 100% زمانگا کو زمانگا پلو ورکو اس سے خبر ہے کہ ابیا کافر ہے کم دا فیصلہ اسے کم چرتا مسلمان اسی اب پاکستانی چرتا ہندوان جات جاتا ہندوستان بھی پنجاب امیر تقسیم چو زمانگی علاقہ کے مسلمانان جات ہو امون تا ملاو شو پنجاب امیر سے تقسیم چو نیم ہندوانو تا ملاو شو نیم ہندوان دا سے بنگال تقسیم چو نیم حبود تا ملاو شو نیم ہندوان لبیا فیصلہ اسے دا تاستو بدا پتا نہیں چھ اگا وقت یو سل یوش پہ دو ریاستوں نے ہوں انڈیا دیل لوئے ملکو بری صغیر وطاوی داتوال انڈیا چھ دے دادا یورپ نہ لئے دے یورپ بری آزم دے دا سب کانٹیننٹ دے بری صغیر دے خودنے دے یورپ نم لوئے دے عبادے پر یاد اگز یاد رقبہ پر یاد آسٹریلی نہ لوئے دے لیکن چونکہ پہ ایشیا کے دن تکا ہوتا بری آزم ہوئی نو دیکھیں یوش پہ تا ریاستوں نو سائے جا ڈیر کینی ہو ڈیر کچھ میں 20-25 نجات نشی یاد ہو لی میں نے جا دلی پہ سے جوڑی گی نو کانگریس طرف ندا تجویز رہا گئے چھ سنگا پاکستان پہ کم بنیاد جوڑ دیا گا با تجویزی چھ کم ریاست کے مسلمانان جان آدھا مسلمانان ہوئے کم ریاست کے ہندوستان اندوان جان آدھا ہندوستان اندوان سما خبر ہوں من نال تک ہوتا یوشوا جم طرف ندالہ رو سفا چنا فیصلہ پر فرمان روا کئی حاکم چنے کم آگئے راجہ دے ماں راجہ دے نواب دے اب فیصلہ کی جے کم خوادی دلتا من کشمیر بیلو کشمیر کو آبادی دا مسلمانان ہو کر 80% نجات دلتا من کو 100% من کو دلتا من بیلو ویلتا من کا مشاہن دا چی دا نظام ایدر آباد چاہتا با تک جے آگئے کہ 80% اندوانو اور کمران چونہ مسلمانو اور دیر مالدار ریاستوں اور در زمانگا مشر دیر دوستم ہو اور در انگریزان دیر مکمل ایجنٹ ہو دیر لوے ایجنٹ ہو انڈیا کے آغا اعلانوں کو جو دیوے چاہے اب التا آبادی 80% ہندوان ہو بچہ ہے مسلمان ہو بے امانہ در اچھنا کر دو دو ہستان تھا ہو تو دیں زمان پاس دیر سہر در نجدی ہو اور دیں دارت سے ہو دیں کہ ہندوان جات ہو تا
1780 مسلمانان پکې بادشاہ مسلمان د درې ریاستونو اعلان وکړ چې موږ پاکستان کې شامل شو هلته پاکستان هلته بیا هری سندوګر اعلان وکړ چې د هندوستان سره شامل شو هلته کشمیر مشو که دا غلط فیصله نه وه شوې نو کشمیر خو زموږ و نو دومره هغه ریاستونه هم له هغوی په لسو ورځو کې دوه ورځو کې هغوی هغه وکړو سنمره پولیس اکشن وکړو او درې وړه ریاستونه ونیو هغه انډیا کې شامل په کشمیر موږ نه لاړ بیا خو دې جړې بیا سکو نو راغلو نښه د پښتنو په سینه ولګېده پښتانه به جهاد کوي ولې د جهاد د اسلام جهاد وکړه د پښتنو جهاد په دا مې تشنبه کې تقریر کړو مې تپوس کوم د خلکو نه دا جهاد د اسلام وکړه د پښتنو جهاد و پښتنو ټول مري یو پنجابۍ لاړ نه یو سندۍ لاړ نه یو بنګالۍ لاړ نه د پښتنو ور واچو دا نن چې کوم کشمیر دی دا د دوی کشمیر نه دی دا د پښتنو کشمیر دی دا پښتنو اخیستې دی دا پښتنو سر ته دوا کوي چې نن د یا جګړه کې خپل یو ځای ورته نیولی دی دوی نو پاتې وه اوس بیا ورته تیاری پښتانه مې اوس پښتنو وار تېر کړی د پنجابیانو وار دی ور مخکې شی موږ به ته باندې پر لاسونه اوس دې خبره دا ده چې کوتایانه د پاسه کوتایانه کېږي بیا چې تقسیمېږي نو هغه وخت کې یو تجویز راغی چې د پنجاب تاسو والې بنګال هغوی له پرېږدئ نه موږ دا نه کوو تقسیم چې پنجاب تقسیم شوی نه ښه دی چې تقسیم شو موږ خو ډېر خوشحاله یم خو تقسیم شوی نو د ګورداسپور او پټانکوټ چې دی دا به موږ ته راغلې دا چې وه نو دا بیا کشمیر دا یو لاره دی بس بل نشته خو دا ډېرې خبرې کړو اوس بیا پاکستان جوړېدو نه پس 1948 کې قرارداد پاس کړو چې کوم میاں صاحب ذکر کوي دا نور پاکستان خلک هم ذکر کوي چې قرار پاس شو چې دلته پلیر سیل وشي سیلف ڈیٹرمنیشن وشي چې خلک د فیصله وکړي چې دی خو راځي که اخوا راځي او دا قرارداد پاس شوی دی پاس شو 15 کاله تېر شو 10 کاله تېر شو دا درې ځله نور هم پاس شو ا قرارداد به څنګه کېږي چې انډیا به ومني نو هله به دا کار کېږي انډیا نه مني انډیا نه مني او څوک یې په منول نشي څوک یې منولی شي نو هم را پاتې دي نه به منی نه نه په امریکا منو دي چې نه په روس او نه ایسو کوم په منو دي نه چې دا دل ته پلی وسایل وشي نو بیا وسه کو نه ځبې وتا د سره میاشت مخ کې زما یو کې ملاقات شو دا دارې ډېر لوی سړي سره په دا خبره ما سم لیکم کوم کوي وا چې نه دا مسله نه حل کیږي لس کال وشو نه پتا لس کال په شل کال په پتا سوچ کړو چې پلی وسایل کو کېږي نه او خو څوک یې هغه باندې کولې نشي کنه یو خبره چې زه فیصله کوم امیر زموږ د ځای اکثر دا چې زموږ چې جرګې وکړو جرګې فیصله وشي بیا جرګې پر ممبران چې هغه ودرېږي هغه کمزوري سره ودرېږي چې دا به ستا هغه ضرور دی چې ستا پلان به مني دا څوک نشي کولی هېڅوک یې نشي نه کولی شو نه څوک کوي انډیا ته وایم نه هغه ډوی لوی قوت دی لوی منډی ده هغه ته نه وایي څوک نو بیا څه به کوو څه لارو لس کالو پس به ناست وی سوچ به مې کړیو چې د دې بل څه حل دی نو ما خبره هغه سړي سره وکړه یو مشر سره ما چې ما له پرېږدئ مې لس ورځو کې درا فیصله کوم ما ته یہ کیسے ہو سکتا ہے میں ہم پٹھان لوگ ہیں ہم جرگہ کرتے ہیں دونوں طرف سے لوگوں کی بات سنتے ہیں بیچ میں پانچ آدمی بیٹھتے ہیں جرگہ مار اس کے بس باتیں سنیں گے اور پھر ہم بیٹھ کے اس کو اوپر نیچے کرتے رہتے ہیں 8-10 دفعہ بیٹھتے ہیں اور آخر میں ایک بات نکال لیتے ہیں کہ جی اس طرح سے فیصلہ کیا اور دونوں کو ماننی پڑتی ہے میں کہ میں آپ کہتا ہوں کہ ہم آپ میرے حوالے کریں لیکن میں اکیلے نہیں چار بندے آپ کے ساتھ وہ ہوں جو آپ کے قابل اعتماد ہو کل کو یہ نہ کہ جی بلو نے کشمیر بھیج دیا ہندوؤں کے ساتھ مل گیا مادر آ کے سر اور کسان آ کے ماسا کہ نہیں کھو دبا بول کے نہیں درے آپشن تاس اوور کے درے آپشن آگے تو جائیں دے رہی میں پہ ہفتہ کے فیصلہ کی گئی پہ آپشن کو نہیں کی گئی اب اگر ٹو ٹنگ نہ ہوتے ہوئے جب لے ویسا دوڑ پکل دے والا نہیں اب یا کالو سب یا کل نورم نے کی گئی دفعہ بھر نو هغه حقیقت دارا چې موږ بیا ما وته وایې مېس دېرزبیل دېرزبیل مېسټر دېرز کې تاسو چې یو سړي خوښې چې دا مسله حل کوم نو بیا کېږي که چا خوښه نه چې ما حل کوې نو هغه څه دنګوی نو مې دنګوی څه به جوړېږي او بیا هغوی کوم لوی زبردست کار وکړو دا خو تقریر وکړو 50 منټه هغه 45 منټه تقریر کړی دی او 15 منټه هغه اډوډو کشمیر ټچ کړی نه چې کشمیر سره مسله مشته کنه هغه کشمیر مسله نه یا خو زما اندرونی مسله ده
تاسو کټو کړه نو ما کې ته تاسو کې نه دې مې اپ څنګه دې چې اپ مګور یو افته کې د نن فیصله کیږي کنه کی خدا دې نه واره ګندوې ګندوې چې فیصله وشي نو بیا به ډېر کوتونه به ختم شي پکې کنه بیا خو ډېر دنیا به بدل بل رنگ شي بدل به شي ټول نو هغه دې نه غوښتل کنه نو مثلا دوړ قبل اخ او هغه کم وخت هغې دا کار وکړو انڈیا خو ډېر وخت همدا خبره وه چې مونږ دا کشمیر زمونږ دی او تاسو زمونږ جاتی کړې ده اوس دلته د بادشاہ حکومتونه مو الیکټډ حکومتونه مو انڈیا قدم نه دی اوچت کړی انڈیا سانه زبردست وخت کې قدم اوچت کړی چې کوم وه دلته نه ماشاء الله او نه الیکټډ ګورنمنټ دلته سلیکټډ ګورنمنټ وو هغه ته وجه د دې شاته څوک نشته دا خو سلیکټډ دي بس الیکٹڈ وقت کیا بہت جب چاہتے داکار بل آگے کہتا ہے جب پاکستان پاکے کی غرق دے اقتصادی طور پر تباہ برباد دے دیوالیہ طور پر مکہ مخشع دے کچھ آئی ایم ایف نہ رہا اس دن رہا اس پر دیوالیہ دا اور دری مدا کہ حکومت اپوزیشن یو زلطہ مرے تر مرے دی پوزیشن لیڈران جنونوں کے لیے تو دا دا دے مہتا سب وقت دے چپا پاکستان گزار ہوگی اسے دے تو لو اگا خلق و طویم چکم دا اکثر دا ہے چھے عمران خان سے دے دا خدا شکو بورے دی خدایشتا دا شکو بورے دی دا عمران خود دے مال گئی شاہ تو خود قوت دے کم آخر سے با خبرہ کوئے دے سا خبر ضرورت نشتا آگا قوت ہونا طویم اوسم ته د پد پدې سوچ مو نکړه چې دا مسله خراب شو او خرابېږي دا خلک د دې جوګه نه دي چې دا مسایل حل کړي او کشمیر مسله او د دې اقتصادي مسایل دا ټول چې دي حل کېدی شي اوسم حل کېدی شي خو خلک ورته پکار دي خلک ورته پکار دي او خلک زه نېشنلې یم د باچا خان ولی خان زما آئیډیلز دي او زه د سنجار خان ملګری یم سپی یم خو یو خبره ده حقیقت کنه ته وایي کنه بنیادی حقیقتونه ورته وایي هغه دي کنه هغه کې صرف دا دی چې دا نه یم د ټرین چې مونږ په پښتو کې تقریر ورکوو چې زمونږ کوم خلک دا خبره مخکې بوځي اخبار خو نه لیکي یا به نه لیکي خو زه دا وایم چې د دې ټولو خبرو حل صرف یو سړی کولی شي هغه په جیل کې پروت نواز شریف دی جنہیں عقیر سمجھ کر بجھا دیا تو نے وہی چراغ جلے گئے تو روشنی ہوگی آپ کولی شی مودی سرم خبر کولی شی تاسو مودی خبر نہ کہی تو ٹیلیفون کیسا ٹیلیفون نہ اچھا دی نواز شریف کا لاہور تھا راضی سفر خوش تھا کنا زه دا وایم چې دا مسایل حل کوئ نو دا یو سړی چې جیل کې پروت دی د قوتونو ته وایم دا سړی به راوباسو او دا سړی به مخکې کوي الله به دا مسایل حل کړي نو به دا مسایل نه حل کړي اوس په خبره د افغانستان هم به وکړم زما میل صاحب ډېر ښه خبرې وکړې هلته هم دا اوس چې زما د تشدد نه مخکې کوي نو هغه طالبان څوک او کنه د تشدد څنګه به کوي بعد مو تشدد هغوی نه خلاصې دی شي سل کاله کوم نشي خلاصې دی دلته ونه مونږ باندې ته ژر ځان خلاص کړی نو هغه اوس قوتونه دي شاته مونږ هم تلي حکومت طرف نه یو جرګه واغې کې مونږ تلي نو هغه کې ولی پاچا سنجار خانم میا خپل نام دم بندوت خانم حیات خان شیر پاو او وخت یې هغه ولې داخله مونږ ممبران کوم یې سملې مونږ تلي ولته نو خبرم کړې نو دلته مشرانو سره ناستو خبرم کولې نو هغه اوس پاچا ما ته ډېره مزدار خبره وکړه چې دا څه وایي چې دوی وایي چې نیمه پاک افغانستان چې دغه هغوی لاس کې دی مجاهدینو په لاس کې دا وایي څه به ته وایي هغه د اشرارو په لاس کې دی نو وایي چې تپوس کوم دا نه خو نه دی خو دا مونږ منو چې 20-25% هغوی په لاس کې دی هغوی پرې قابض دي خو زه هغوی ماته چې دی او تپوس کوم جي چې هغوی لاس څوک ورکوي هغوی له دولت څوک ورکوي هغوی له روټ خوراک روټۍ دا ټول انتظامات څوک کوي که دا روسه کوي
نہ امریکہ کہی نہ چین کہی نہ ایران کہی نہ نو بھائی سو کہی کنا نمون جا میا سے خبر ہے بنا نہ یوسا دن نہ بلسا نو دا تا چے خبر حل کی گی نہ من دا ویو کہ بخبل ملک مسائل ہم حل کے افغانستان کے میں دا کوشش ہو گئے کہ افغانستان کے کہ سب ہر یو معاہدہ کی کی گی آگا کے آگا معاہدہ نہ ریزلٹ ہے پہ امن طرف تلی کہ بدامنی سی تو یہ سری ساتھ معاہدہ کے بل سے نہ کہنے بیا بخ بدامنی کنا من او جدا عرض کوم کہ پاکستان امن دا افغانستان امن سا مشروط دے اور افغانستان امن دا پاکستان سا مشروط دے کہ دوار ملک امن غاڑو اور پکار ہے چو غاڑو دوار طرف من پختان امری مسلمانان مریو افغان مری پاکستان امری دوار من دبارا بد دا خبر ہے خاک بارا ندا خدا ہوئی چھ دے امن دبارا کوشش کا ورواری اور کہ من پاکستان والا لکھ پکے کوشش ہوگی نو امن افغانستان تر آتی سی افغانستان امن زموں کا من دے تو پختونوں من دے تو مسلمانوں من دے تو میرے ساتھ دیر وقت میں واقعی امام میں جیسے بڑے رکھ ہمیں خبریں کم تو میں سے خبر ہے چاہیے مائی تو ادھریں گی نو سن سو پکے ہوئی نو تاسو تولو دیر مشکول ہم دیر ممنونی میں خود مسئلہ تولو نا اول امدالہ چی کمی فیصلے دی کری دی غلط دا سلیکٹڈ گورنمنٹ چرا وسط دے زمان کام قوتونو چی دا منگ بندر الیکشن نا بیللی دی دا ابوی تلے چیو دا خبر میدان تک ہے چی دا الیکٹ خلق او خیل یو غیر جانبدارانا انتخابات منگ زرد در غارو او دا حکومت ختمور غارو دینا میرا بانی دینا شکر دینا